بسم الله الرحمن الرحیم. نن بیا هم پر لایر کار کوو. پر پیس بورډ باندې ډبل کلیک وهم او عکس راخلاصوم. لومړی راځم دی انلاکوم. وروسته د موف ټول په واسطه باندې عکس حرکت ورکوم. نو کوم وخت چې عکس موږ د خپل ځای څخه بې ځایه کړو، دلته به موږ ته پیټرن ګریډ ښکاره سي. اوس د دغه ګریډو کلر هم چینجولی سو، غټولی او کوچنی کولی هم سو. ایډیټ منیو ته راځم. پریفرنسز، ترانسپیرنسي اینډ ګیمټ وم. په دې کې د ګریډ سایز غټولی او کوچنی کولی هم سم. مثلا زه راځم لارج ورکوم، نو موږ ته به دلته لارج یا غټ ښکاره کړي. که زه نن ورکړم بیخي به ورکي سپین بکګراونډ به ښکاره سي، او که سمال ورکړم نو په کوچنۍ اندازه به ګریډ ښکاره کړي موږ ته. اوس کولی سو چې د دې رنګ تغییر کړو یا د خپلې خوښې رنګ ورکړو. که زه چیرې دا سپین کلر وم، دلته سور کلر انتخابوم، نو زموږ ګریډ به په سره کلر سي. او که یې نوکې غټ کړم نو ښه به راته معلوم سي. میډیم وم. په دې کلر باندې کولی سو چې دغه خړ رنګونه یې تغییر کړو. چې کوم وخت دا سلیکټ کړم، نو زه کولی سم چې د خپلې خوښې رنګ ورکړم. مثلا راځم زرغون رنګ ورکوم یا خام شین. اوکې کوم.